سلامونه. کیدای شي تاسو له ډېره وخته په کریپټو صرافیو یا اکسچینجونو کې کار کوئ، خو آیا کله مو فکر کړی د صرافیانې څنګه جوړې شوي دي، څومره خوندي دي؟ که چېرته دغه صرافي اکسچینج هیک شي یا زما پیسو ته کوم خطر پېښ شي، ما ته به خپلې پیسې څوک راکوي یا څوک یې ضمانت پر غاړه لري، یا هم په عموم کې د کریپټو کرنسیانو ضمانت د چا په غاړه دی؟ او د ټریډینګ لپاره تر ټولو غوره صرافیانې کومې دي؟ دا او دې ته ورته نور ډېر خوندور معلومات لکه د کریپټو صرافیو یا اکسچینجونو جوړښت او همدارنګه غواړم په دغه ویډیو کې نور د دغو صرافیانو پټ رازونه درته واضح کړم. په ساده ډول باید ووایم چې کریپټو صرافیانې هغه انلاین پلیټفارمونه دي چیرې چې تاسو کولی شئ کریپټو اسعار یا کریپټو کرنسیانې واخلئ او هم یې خرڅ کړئ. همدارنګه تاسو کولی شئ په دغه پلیټفارمونو کې کریپټو کرنسۍ لکه بیټکوین، ایتریم او نورې کرنسیانې یو له بل سره په تبادله کړئ. همدارنګه تاسو ورباندې ټریډ کولی شئ. دغه صرافیان چې د جوړښت له مخې په دوه ډوله دي چې یو ته سی ایکس سنټرلایز صرافي ویل کیږي او بل ته ډي ایکس ډي سنټرلایز یا غیر مرکزي صرافي ویل کیږي. همدارنګه د کریپټو والټونه هم په دوه ډوله دي. والټ هغه څه ته ویل کیږي چې تاسو کریپټو کرنسیانې ساتئ. دغه والټونه په دوه ډوله دي چې یو ته سافت والټونه ویل کیږي او بل ته هارد والټونه ویل کیږي. سافت والټونه هغه دي چې موږ د خپل موبایل کمپیوټر کې نصبولی شو، همدارنګه د خپل موبایل کمپیوټر په سکرین باندې هغو کې خپل ایمونټ پیسو مقدار کتلی شو، هم په اسانۍ سره ټرانسفر کولی شو. او هارد والټونه هغه دي چې دوی په هارد شکل موجود دي، دوی یو USB ته ورته شکل لري او تاسو کولی شئ چې کریپټو کرنسیانې په هغه کې وساتئ. او دغه والټونه چې دي 100% خوندي او همدارنګه ټول واک اختیار یې بالکل تاسو سره دی، ځکه تاسو سره به موجودې وي. موږ مخکې وویل چې کریپټو صرافیانې په دوه ډوله دي چې یو یې مرکزي صرافۍ دي سی ایکس او بل یې ډي ایکس یا غیر مرکزي صرافیانې دي. سی ایکس هغه صرافۍ دي چې د ځانګړو اشخاصو، ادارو یا تجارتي شرکتونو لخوا جوړ شوي دي او د دوی تر شا یوه منظمه اداره موجوده ده چې دغه کنټرولوي یا هم یې تنظیموي. لکه باینانس چې د مشهور چینایي شخص چانګ ژاهو لخوا جوړ شوی دی، یا هم کوین بیس چې یو امریکایي قانوني کریپټو اکسچینج دی چې د نازداک سره ثبت دی، او داسې نور اکسچینجونه هم. او غیر مرکزي یا ډیسنټرلایز اکسچینجونه هغه صرافیان دي چې د هیڅ کوم ادارې یا دولت لخوا نه کنټرولېږي، بلکې ټول واک اختیار د خلکو یا ټولنې سره دی. کیدای شي تاسو سره پوښتنه پیدا شي چې اخر دا صرافیانې چا جوړې کړي دي چې کومه اداره یې تر شا نشته. باید یادونه وکړم چې د کریپټو کرنسیانو یا بلاکچین تر شا ځینې کسان ناست چې د کریپټو ډیولپمنټ برخه کې کار کوي. دغه صرافیان د ځانګړو نیټورکونو یا بلاکچینونو پر بنسټ باندې جوړ شوي دي او دوی د سمارټ قراردادونو په شکل کار کوي، لکه یونیسواب چې د ایتریم پر بلاکچین باندې جوړ شوی دی، او همدارنګه پانکیک سواب چې د BNB سمارټ چین یا باینانس کوین پر بلاکچین باندې جوړ شوی دی او دې ته ورته. دوی اکثره پر بلاکچین باندې جوړ شوي دي او ټول راکړه ورکړه هم پر بلاکچین باندې ده او ټول واک اختیار هم ستاسو سره دی. اوس مهمه پوښتنه دا ده چې دا صرافیانې څومره خوندي دي یا هم واک اختیار یې چا سره دی؟ سی ایکس صرافیانې موږ ویل چې ځانګړو ادارو شرکتونو لخوا جوړې شوي دي او دغه صرافیان په زیاتره هیوادونو کې خپل برانچونه یا څانګې لري او هر هیواد کې چې غواړي خپله څانګه پرانیسي د همغه هیواد څخه خپل جواز هم ترلاسه کوي. او په دوی کې زیاتره اکسچینجونه د امریکا د سیک یا سکیورټي په نوم یوه اداره موجوده ده چې د هغو سره ثبت دي او دوی د ضمانت یا وثیقې په ډول خپل بیټکوینونه د سیک ادارې ته ورکړي دي تر څو د دغو صرافیانو امنیت یا تضمین وکړي. همدارنګه تاسو کولی شئ چې دغه معلومات تاسو په ګوګل نورو ځایونو کې سرچ کړئ او دا شرکتونه په خپله غټ شرکتونه دي او دغه کې زیاتره صرافیان خپل کولډ والټونه لري چې په هغو کولډ والټونو کې دوی زیاتې پیسې ساتي. که چېرته دغه صرافۍ ته کوم خطر پېښېږي یا هیکېږي، دوی کولی شي په اسانۍ سره خپل مشتریانو ته پیسې ورکړي. خو عموم کې باید ووایم چې داسې ډېر لږې پېښې ثبت شوي دي چې یوه صرافي دې هیک شوي وي. که چېرته یو هیکر ډېره هڅه هم وکړي خو دوی د صرافي صرف یوه برخه هیکولی شي، لکه څه وخت مخکې د بایبیټ کولډ والټ هیک شو او ځینې ایتریم ترې ویډرا شول. همدارنګه هیکر نشي کولی چې یوه صرافي په بشپړ ډول هیک کړي. او د دې ترڅنګ موږ دوهم ډول ډیسنټرلایز اکسچینجونه ویل. ډیسنټرلایز که څه هم د خوندیتوب په اساس باندې تر ټولو خوندي اکسچینجونه بلل کیږي او د دغو هیکول د هیکرانو لپاره تر ټولو ستونزمن دي ځکه دا پر بلاکچین باندې دي او په دوی کې چې څومره راکړې ورکړې یا ټرانزیکشن ترسره کیږي د هر ټرانزیکشن په مقابل کې نوی بلاکونه جوړیږي. نو که چېرته یو هیکر غواړي چې په دغه کې خرابي رامنځته کړي یا بلاکونو کې تغیرات راولي، نو دا ټرانزیکشن په څو سکندونو کې زرګونو کمپیوټرونو کې سره تبادله کیږي. یو هیکر باید په څو ثانیو کې د نړۍ په زرګونو میلیونونه کمپیوټرونه هیک کړي او دغه بلاکونه غیر منظم کړي تر څو دا وکولی شي یو صرافۍ کې یا هم په دغه اکسچینج کې والټ ته ځان ورسوي، هغه پیسې ترې غلا کړي چې دغه کار عموما د هیکرانو لپاره ستونزمن او ناممکن بلل کېږي. او مرکزي صرافیان چې کوم دي هغه د خپلو کاروونکو لپاره نور ډېرې ځانګړتیاوې په لاس کې ورکوي تر څو خپل اکاونټ پرې خوندي کړي.
یعنې دوی د خپلو کاروونکو څخه د KYC غوښتنه کوي چې تاسو خپل معلومات ورته اپلوډ کړئ ترڅو په دغه کې ملټیپل جعلي اکاونټونه جوړ نشي. همدارنګه دوی ترڅنګ دوی د IP سره ډېر حساس دي. که چېرته په اتومات ډول ستاسو IP چینج کیږي یعنې تاسو VPN کنیکټ کوئ دوی په لنډمهاله توګه ستاسو اکاونټ فریز کوي او نه غواړي چې تاسو د VPN یا غلط IP لخوا دغه پلیټفارم ته داخل شئ. همدارنګه دوی د 2 فیکټر اتنټیکیشن په نوم سکیورټي لري چې دا په دغه پلیټفارمونو کې تر ټولو قوي سکیورټي بلل کیږي او د یو هیکر لپاره باید تر ټولو ستونزمنه چې تاسو دغه اکاونټ هیک کړي او که چېرته یو هیکر بیا هم په ډېر سختۍ باندې ستاسو اکاونټ ته لاسرسی پیدا کړي ستاسو اکاونټ هیک کړي نو هلته ستاسو په اکاونټ کې 2 فیکټر اتنټیکیشن او تاسو یو ځانګړې پسکي ثبت شوې ده چې دغه پسکي په اساس باندې تاسو کولی شئ بل چې ته پیسې وډرا کړئ. نو هیکر نشي کولی چې په لومړي سر کې ستاسو اکاونټ نه پیسې وباسي خو که بیا هم دی هڅه وکړي چې ستاسو پسکي ریموو کړي د اکاونټ نه یا 2 فیکټر اتنټیکیشن چینج کړي نو صرافي په اتومات ډول دغه اکاونټ د 4 ساعتونو لپاره یا هم د 2 ورځو لپاره فریز کوي. نو په دغه جریان کې تاسو ته نوټیفیکیشن درکول کیږي چې تاسو اکاونټ فریز شوی دی او بل چا ورته اکسس پیدا کړی دی. تاسو کولی شئ په 4 ساعتونو په جریان کې خپل اکاونټ بیرته ریکور کړئ د هیکر څخه. نو دا به د یو هیکر لپاره ډیره سخت وي چې تاسو اکاونټ هیک کړي. همدارنګه ویب 3 ولیټونه چې کوم دي هغه ځانګړي سیټ فریز یا پرایویټ کی لري چې د هغو په اساس باندې خوندي شوي دي. که چېرته تاسو خپله تېروتنه وکړئ دغه کیس په پبلیک ځایونو کې یا فیشنګ لینکونو کې شیر نه کړئ نو هیکر هیڅکله نشي کولی چې دغه هیک کړي. که چېرته تاسو خپل والټ په پبلیک ځایونو کې یا په غیر قانوني لینکونو کې براوزرونو کې دغه پیسټ کړل او هلته هیکر وکولی چې تاسو اکاونټ ته یا ستاسو والټ ته لاسرسی پیدا کړي دا بیا هلته هیک شو دا په اسانۍ سره کولی چې تاسو پیسې وډرا کړي او درنه وباسي. په عموم کې موږ ویلی شو بس کرپټو کرنسیانې یا صرافۍ چې کومې دي دا بالکل خوندي دي. خو که چېرته تاسو کومه تېروتنه ونه کړئ او یا هم تاسو د خپل سیکریټ فریز یا پرایویټ کی په پبلیک ځایونو کې شیر نه کړئ یا هم تاسو ته نامعلوم لینکونه راځي په هغو کې پیسټ نه کړئ خپل والټ هلته راخلاص نه کړئ. اوس یوه مهمه پوښتنه دا ده چې کرپټو کې کومې صرافیانې غوره دي CX غوره دي او همدارنګه DX صرافیانې غوره دي. که اوس تاسو ریسرچ وکړئ زیاتره کسان مرکزي صرافۍ یا سنټرلایز اکسچینجونو ته ډېر اولویت ورکوي. ولې په دې خاطر چې هغوی ساده انټرفیس لري د خپلو کاروونکو لپاره ډېرې ځانګړتیاوې لري د راکړې ورکړې لپاره ډېرې اسانتیاوې رامنځته کړي دي. همدارنګه د فیوچر او سپاټ ټریډرونو لپاره هم ډېرې ځانګړتیاوې رامنځته کړي دي. او DX صرافیانې چې دي د هغو انټرفیس یو څه سخت دی چې د نوي کاروونکو لپاره مشکل دی چې دوی ورباندې پوه شي. همدارنګه د دوی فیسونه هم یو څه د نورو صرافیانو په پرتله بعضې وختونو کې لوړ وي. نو د همدې په اساس باندې زیاتره کسان سنټرلایز اکسچینجونو ته یا مرکزي صرافیو ته ډېر اولویت ورکوي. اوس راځو دې ته چې د ټریډینګ لپاره کومې صرافیانې غوره دي. که څه هم په اوس مهال په ټوله نړۍ کې د کوین مارکیټ کیپ د معلوماتو په اساس باندې تر 800 زیات کرپټو صرافۍ اکسچینجونه موجود دي چې په هغوی کې سنټرلایز او ډیسنټرلایز دي. نو څنګه موږ معلومولی شو په دوی کې تر ټولو غوره اکسچینجونه کوم دي؟ دغه اکسچینجونه چې دی په دوی کې یو ټایر 1 اکسچینجونه دي. ټایر 1 هغه هارډ اکسچینجونه چې دوی د ټریډینګ ویلیو زیاته ده او د نړۍ زیاتره خلک په دغه اکسچینجونو کې ټریډ کوي چې دوی څخه په لومړي سر کې باینانس راځي دوهم کوین بیس دی بای بیټ دی OKX دی همدارنګه نور صرافیانې لکه کوکوین دی کرکن دی او دغه صرافیان چې د نړۍ د ټاپ صرافیانو څخه په ټایر 1 کې راځي او دوی د ټریډینګ ویلیو چې دا هغه هم زیاته ده. خو دلته یو خبره دغه ده چې زیاتره ټریډران وایي چې صحیح د صرافیانو خو باوري دي مګر د ځینې صرافیانو موږ نه په ټریډینګ کې ډېر فیس ګرځوي. څنګه کولی شو چې دغسې صرافي ځان لپاره انتخاب کړو چې هغو کې موږ نه د ټریډینګ لپاره لږ فیس ګرځول کېږي؟ دغه هغه مهمه پوښتنه ده چې د ډېرو ټریډرانو سره هم ده. کله چې تاسو هلته په سپاټ کې یا فیوچر کې ټریډ کوئ تاسو نه 2 ډوله فیس ګرځول کېږي چې یو میکر فیس ده او بل ټیکر فیس ده. میکر په دې مطلب چې کله پوزیشن نیسئ یا یو کوین اخلئ په لومړي سر کې ستاسو پیسو ته په کتو باندې په ځانګړي فیصدي فیس درنه ګرځول کېږي. همدارنګه چې کله تاسو په یو وخت کې وغواړئ بیرته دغه پوزیشن کلوز کړئ یا ټریډ بند کړئ بیا هم تاسو نه یو څه اندازه فیس بیا هم ګرځول کېږي. هغه ستاسو پیسو مقدار ته کتل کېږي. که چېرته په دغه پوزیشن کې یا ټریډ کې ګټه کړې وه او ستاسو اصلي پیسو ګټ ته په کتو باندې له تاسو نه دغه فیس یا کمیشن ګرځول کېږي. که چېرته مو تاوان کړی وي پیسې مو کمې شوي د همغه کمو پیسو له تاسو نه کمیشن ګرځول کېږي یا فیس ګرځول کېږي. په دوی کې یوازینی هغه اکسچینج تر ټولو کم فیس د ټریډینګ لپاره ګرځوي یا هم تاسو په اونچین باندې ویډرا ترې کوئ پیسې ترې باسئ هغه میکسي صرافي ده چې تر ټولو لږ فیس ګرځوي. میکسي یوازینی هغه صرافي ده چې تاسو نه په سپاټ او فیوچر یا هم د ویډرا په برخه کې لږ فیس ګرځوي. دا چې دغه فیس څنګه کتلی شو راځئ چې درته په دغه ویډیو کې وښیم.
کله چې تاسو مکسي صرافي راخلاصه کړئ به د پورته کونج کې تاسو ته پروفایل آیکن ښکاري په دغه به کلیک وکړئ. بیا تاسو ته دلته فی سیټینګ بټن ښکاري په دغه باندې به تاسو ورته کلیک واخلئ. نو دلته تاسو کتلی شئ چې مکسي صرافي تقریبا 50% ډسکاونټ د فیس لپاره اعلان کړی دی او دا هر وخت لپاره موجود وي دلته. او دلته تاسو ته ښکاري چې تاسو نه د میکر په نوم فیس هیڅ نه ګرځول کیږي او د ټیکر لپاره تاسو نه 0.4 سلنه فیس صرف په سپاټ کې ګرځول کیږي. یعنی یو برخه چې کله تاسو ټریډ کلوز کوئ کوم ګټه کړې وي هغه مطابق فیس درنه ګرځول کیږي، کوم ضرر کړی وي دغه مطابق کم فیس درنه ګرځول کیږي. او که چېرته لاندې راشئ د فیوچر په برخه کې هم تاسو نه د میکر هیڅ فیس نه ګرځول کیږي په لومړي سر کې. کله چې تاسو ټریډ کلوز کوئ دغه په حالت کې تاسو نه 0.02% فیس ګرځول کیږي. همدارنګه تاسو په همدې ډول په باینانس کې هم خپل فیس کتلی شئ چې موږ نه څومره ګرځول کیږي. کله چې د باینانس صفحې ته راغلی په د پورته آیکن باندې باینانس آیکن باندې ورته کلیک واخلئ. بیا دلته راشئ تاسو پروفایل برخه ښکاري په دغه کلیک واخلئ. دلته بیا تاسو سره د وی آی پی په نوم آپشن ښکاري په دغه باندې تاسو ورته کلیک واخلئ. کله چې دلته کلیک واخیسته اوس دلته تاسو سره خپل فیس برخه ښکاري چې هم د سپاټ او هم د فیوچر برخه ده. چېرته تاسو په خپل سپاټ یا فیوچر اکاونټ کې بی ان بي ولرئ او دلته بی ان بي ورته سیټ اپ کړئ تاسو سره یو 25 سلنه په سپاټ کې همدارنګه 10 سلنه در سره په فیوچر کې ډسکاونټ کیږي. د باینانس فیس چې د 0.1% ده، همدارنګه میکر فیس او ټیکر فیس هم 0.1% ده. خو که خپل کچرته بی ان بي تاسو په اکاونټ کې ولرئ او دلته دغه اپشن له لارې ورته تنظیم کړئ بیا تاسو نه د میکر په برخه کې 0.015 فیس ګرځول کیږي او د ټیکر برخه کې 0.015 فیس درنه ګرځول کیږي. او که فیوچر برخه ته راشو په فیوچر برخه کې هم په کوین ایم برخه کې تاسو نه 0.02 فیس میکر کې ګرځول کیږي، په ټیکر کې نه 0.015 سلنه فیس ګرځول کیږي. که پی ان بي د ډسکاونټ لپاره استعمال کوي سیټ اپ کې بیا تاسو نه 10% در سره په وین بي کې ډسکاونټ کولی شي. نو دا هغه معلومات چې د ایکسچینجونو اړوند ما تاسو ته درکړل. نو بس په عموم کې ویلی شو چې مکسي صرافي یوازینی هغه صرافي ده چې د ټریډینګ لږ فیس ګرځوي. که چېرته تاسو په مکسي صرافي کې ټریډ کول غواړئ اکاونټ مو جوړ کړئ کولی شئ اسانۍ سره پکې اکاونټ جوړ کړئ. لینک به د ویډیو په ډسکرپشن کې شته او دلته هم تاسو ته ویډیو راځي کولی شئ چې تاسو یې وګورئ. نو دا اوس موږ ویډیو په دی چې زموږ معلومات تاسو خوښ شوي وي ویډیو لایک کړئ، له خپل نور دوستانو سره هم شیر کړئ. مننه.